د خبرونو سر ټکی په افغانستان کې ټول شموله حکومت په حق له د ایراني چارواکو سپیناوی د ایران بهرنیو چارو وزارت یو چارواکي ویلي په افغانستان کې ټول شموله حکومت مانا ائتلافي حکومت نه دی. افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو په ریاست کې د ایران د نوي حکومت او د کابل تهران د اړیکو د پیاوړتیا لپاره فرصتونه د علمي کنفرانس جوړېدل ډېر هڅونه کوي. په افغانستان کې د میندو په شیدو د لږو ماشومانو تغذیه، یونیسف وایي چې دوه پر درېیمه افغان ماشومان د مور په شیدو نه تغذیه کېږي. چې د مور په شیدو باندې تغذیه ونې ده، د عامې روغتیا وزارت لورې د هېواد په بېلابېلو ولایاتو او روغتیایي مراکزو کې 2300 په شاوخوا کې نوي تغذیه مشاورین ګمارل شوي دي. موخه مو همدا ده چې موږ وکولی شو د مور د شیدو په ورکولو سره د ماشومانو تغذیه دغه لړۍ عامه کړو. د افغانستان اسلامي پاکستان ته د افغانستان په میوو او سبزیو بندیز په تورخم دروازه کې په میوو بار سرګونه لارۍ ولاړې دي. او د اسرائیل په شمال د حزب الله توغندیز بریدونه. سلامونه، وخت په خیر. د شپږ بجو پښتو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. د اسلامي امارات ریاست الوزرا وایي چې اسرائیلو د اسماعیل هانیه په داسې حال کې په نښه کړ چې هغه د حماس مرکچي او یو حکومت میلمه و. محمد حسن اخوند د تسلیت په پیغام کې د هانیه په وژنه په کلکه وغندله او ویل هغه باور لري چې د حق او ازادۍ لپاره د فلسطین د خلکو مقاومت به دوام ولري. هغه په هیوادونو او نړیوالو سازمانونو باندې غږ وکړ چې د اسرائیلي رژیم د نورو جنایاتو مخه ونیسي او اجازه ورنه کړي چې د غزې د جګړې اور په ټوله سیمه کې خپور شي. د په غزه کې د ښځو، ماشومانو او ولسي وګړو د نسل وژنې په اړه د لویدیځو ادارو او د بشري حقونو د سازمانونو پر چوپتیا هم نیوکه وکړه. ویې ویل چې دغه چوپتیا د دوی اصلي څیره ښکاره کړې ده. د ایران د بهرنیو چارو وزارت یو جګپوړی ډیپلومات ویلي چې د تهران هدف په افغانستان کې د یو جامع حکومت د جوړولو هدف د ائتلافي او مشارکتي حکومت معنی نه دی. د سویلي آسیا لپاره د ایران د بهرنیو چارو وزارت عمومي مدیر سید رسول موسوي د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ایران نوی حکومت او د کابل او تهران د اړیکو د پیاوړتیا لپاره فرصتونه تر عنوان لاندې علمي کنفرانس ته ښه راغلاست ووایه، خو زیاته کړه چې ویناوال د ټول شموله حکومت په اړه تحلیل او معلومات نه درلودل. د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو ریاست په دې وروستیو کې د ایران نوی حکومت او په افغانستان کې د هر اړخیزو اړیکو د پیاوړتیا لپاره فرصتونه تر سرلیک لاندې غونډه وکړه. د غونډې یو ګډونوال جعفر مهدوي له ایران وغوښتل چې په افغانستان کې د ټول شموله حکومت د جوړولو له غوښتنې تیر شي، ځکه چې په وینا یې د افغانستان داخلي مسله ده. د جنوبي آسیا لپاره د ایران د بهرنیو چارو وزارت عمومي مدیر سید رسول موسوي د غونډې هرکلۍ په ترڅ کې وویل چې په افغانستان کې د یو جامع حکومت د جوړولو هدف ائتلافي حکومت نه دی. ده وویل چې د غونډې ګډونوالو د ټول شموله حکومت په هکله معلومات نه لرل. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو په ریاست کې د ایران د نوي حکومت او د کابل تهران د اړیکو د پیاوړتیا لپاره فرصتونه د علمي کنفرانس جوړېدل ډېر هڅونکي او هیله بښونکي دي. په دې غونډه کې د ټول شموله حکومت په هکله ویناوالو خبرې وکړې چې فکر کوم په دې برخه کې کافي معلومات نه لرل. ټول شموله حکومت ائتلافي او مشارکتي حکومت نه دی. ټول شموله حکومت هغه دی چې د ټولنې ټولې برخې په مؤثره توګه راونغاړي. په همدې حال کې ښاغلي مهدوي په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې د ده څرګندونې د بهرنیو چارو وزارت د مرستیال ویان په اکاونټ کې لنډې شوي او په بشپړ ډول نه دي خپرې شوي. په همدې حال کې د ایران د بهرنیو چارو وزارت یو جګپوړي ډیپلومات ټینګار کړی چې تهران په خپل ګاونډ کې یو باثباته هیواد غواړي. حکومت ها نباید در افغانستان به اشاره کشورهای همسایه، منطقه و جهان جور شود، بلکه به خواست مردم افغانستان
مردم افغانستان دیگه حکومت همه شمول فراگیر نمیخواد، بلکه میخواد یک حکومت قانونی که در اون تمام مردم افغانستان خود ببینن، ولی ایره مردم افغانستان حق دارن فیصله بکنن، نه ایران و پاکستان و کشورهای منطقه. تر دی مخکید ایران نوی ولسمشر مسعود پزشکیان په یو مقاله کې ویلی وو چې د بهرنۍ تګلارې په اساس له ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو ښه کولو او پراخولو ته لومړیتوب ورکوي. د ننګرهار ولایت تورخم ښارګوټي کې د سبزیو میوو 1500 بار لارۍ درول شوي او د ډیورنډ فرضي کرښې هغه لوري ته د اوښتو اجازه نه ورکول کیږي. د دغه ولایت د ګمرک مسؤلین وایي چې د پاکستان هیواد مسؤلین وایي د موټر چلوونکي ویزې نه لري، نو ځکه پاکستان ته د ننوتو اجازه نه ورکول کیږي. په همدې حال کې سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي، مسؤلین او همدارنګه سوداګر وایي، پاکستان تل په یوه او بله پلمه لارۍ بندوي او سوداګرو ته په میلیونونه افغانۍ زیان اړوي. نور حال د محمود نعمي په دغه رپورټ کې. د ننګرهار تورخم ښارګوټي کې د سبزۍ میوه او بیرابیلو توکو بار 1500 لارې درول شوي او پاکستان ته د تګ اجازه نه ورکول کیږي. د دغه ولایت ګمرک مسؤلین وایي پاکستان دغه موټرې د افغان او پاکستاني چارواکو له لوري د شوي هوکړې له مخې ټي ډي کارت او ویزې د نشتوالي له امله درول شوي دي. دوی زیاتوي د پاکستاني لوري سره یې خبرې روانې دي تر څو د تازه سبزۍ او میوو لاریو ته چې خرابې نه شي پاکستان لوري ته د تګ زمینه برابره کړي. مو سره کړی د چکه موټر وس تیار ولاړ دی، بار دی، هغه خودی خالی کېدو امکانات کې چیرې وي محدود به هغه خرابې ځای اکثریت کې دي سره الفساد معلومه دي، نو کچیر دغه موټر ته په هغه خوانی رقم باندې اجازه ورکول سي، نو دی هم دا خبر کړی چې موږ به د لوړ مقامات نه حال واخلو کچیر هغه اجازه راکړي به ان شاء الله کوشش وکړو چې ترتیب جوړ. د ننګرهار ګمرک ریاست مسؤلین وایي د پاکستان لوري د دې پریکړې په غبرګون کې دوی هم ورته عمل کړی او هیڅ پاکستانی موټر ته چې ټي ډي کارت او ویزه ونه لري د ډیورنډ فرضي کرښې دې لور ته دراوښتو اجازه نه ورکوي. د سبزۍ او میوو کاروباریان او سوداګر بیا وایي پاکستان تل په یوه او پله پلمه د تورخم دروازه د دې پر مخ تړي چې له امله یې دوی ته میلیونونه افغانۍ زیان اوړي. تر 400 لارې پورې میوه او سبزی ولاړه وه تر څو چې دا مسله د خبرو له لارې هغوی سره حل شول او یو څه اندازه موټرې پرېکړې هغه موټرې چې اسناد یې درلودل او تقریبا په حدود د 50-60 موټرو کې چې راوګرځېدل دلته هغه خپلې پیسې هم ونه کړلې او تجاران ټول متضرر شول. د ننګرهار د سوداګرۍ خونې مسؤلین دواړو لورو ته د سلګونو بار لاریو د درېدو او افغان سوداګرو ته په میلیونونو افغانیو د زیان او اوښتو د خبرې ترڅنګ د ټي ډي کارت او پاکستاني ویزې اخیستل خورا پیچلې مسله بولي او له پاکستاني او افغان چارواکو غواړي چې د دغې ستونزې د حل په پار دی د ډیورنډ لاین په صفري نقطو کې دی د ټي ډي کارت د اخیستو زمینه برابره کړي. متاسفانه چې دغه ټریډ جواز چې دی لږ دا پروسه چې دی لږ سخت دی، ځکه چې اوس موټروانان نابلد دي چې سفارتونو کې به ګرځي یا قونسلګریانو کې به ګرځي، نو که دا چیرته دواړه حکومتونه په دغه صفري نقاطو کې دغه ټریډ سرټیفیکیټ دپاره دي نمایندګیانې خلاصې کړي، که دې په اوس په تورخم کې ماته چې اندازه شته 1500 ګاډي نه زیات افغانستان طرف ته دا فروټ او میوه او داسې ډېر اجناس ته چې دا ولاړه دا خرابېږي. د ننګرهار ګمرک رئیس د سوداګریزو موټرو څښتنانو ته دغه هوکړې ته د درناوي په موخه د ټي کار د اخیستو سپارښتنه کوي او د ستونزو څخه د خلاصون په موخه یې غوره لار یادوي. پاسپورټي ټولو شرکتو ته متمخ حال ورکړی دی چې تاسو کوشش وکړئ پاسپورت ویزا که پاسپورت ویزا نشئ کولای، نو دغه ټي ډي کارت چې دی دوی لپاره یو بهترین شی دی چې دوی کولای شي د پاکستان هرې نقطې ته په هغه باندې ولاړ شي، نو دغه ټي ډي کارت د ځان دپاره واخلي تر څو د خلکو مشکلات هم حل وي او د موټروانانو ترانسپورټ والا د خلکو مشکلات هم ورسره حل وي. نو بعض موټروانانو موټر اخیستی دي، نو بعض نور هم کار په جریان کې دی اخته دي. خود دلته سوداګر د سبزی او میوه کاروباریان بیا پاکستان ګرم بولي او زیاتوي چې تل د افغانستان د میوه او سبزیو د حاصلاتو پر مهال په یوه او بله پلمه لارې بندوي او د سیاسي موخو لپاره هم له دغې لارې وخت ناوخت د فشار د وسیلې په توګه ګټه پورته کوي. دوی له پاکستاني او افغان چارواکو غواړي چې سوداګري دې له سیاسته جلا کړي. ټي ډي کارت هغه سند دی کوم چې افغان سوداګریزو لاریو ته په افغانستان کې د پاکستان د سفارت او استازوري له لوري او پاکستاني لاریو ته بیا په پاکستان کې د افغان سفارت او استازوري له لوري ورکول کیږي، کوم چې په ډیورن فرضي کرخه د وختو را وختو اجازه لیک پرې ترلاسه کیږي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د وچې صندوق وایي په افغانستان کې له 2/3 برخې څخه
لگ ماشمان په لومړیو شپږو میاشتو کې د مور له شیدو تغذیه کیږي. یونیسف زیاتوي چې له شپږو میاشتو وروسته د مور شیدې کافي نه وي او نور غذایي مواد لکه میوه او سبزیجات باید ماشومانو ته ورکړل شي. په ورته وخت کې د عامې روغتیا وزارت وایي چې د مور د شیدو د اهمیت په اړه د عامه پوهاوي د کچې د لوړولو په خاطر پروګرامونه لري. د عامې روغتیا وزارت ویاند وایي د هیواد په ولایتونو او مرکز کې په ګڼ شمېر روغتیایي مرکزونو کې تر 2000 ډیری مشاورین د مور د شیدو د تغذیې د اهمیت په اړه د عامه پوهاوي په موخه ګمارل شوي دي. هر کال د اگست له لومړۍ نیټې څخه د اګست تر اومې پورې د مور د شیدو ونې لمانځل کیږي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجی صندوق یا یونیسف وایي په افغانستان کې له 2/3 برخې ماشومانو ته یوازې په لومړیو شپږو میاشتو کې د مور شیدې ورکول کیږي. یونیسف ټینګار کوي چې تر شپږو میاشتو وروسته د مور شیدې کافي نه دي او ماشومان بشپړ خوړو لکه میوې، سبزیجاتو او حبوباتو ته اړتیا لري. په افغانستان کې له 2/3 برخې څخه لږ ماشومان یوازې په لومړیو شپږو میاشتو کې د مور له شیدو تغذیه کیږي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو صندوق ویلي هڅه کوي چې د اروپایي ټولنې په همکارۍ دا ستونزه حل کړي ترڅو په دې تمرکز وکړي چې کله او څنګه ماشومان د مور په شیدو تغذیه شي. په همدې وخت کې د عامې روغتیا وزارت وایي چې د مور د شیدو د اهمیت په اړه د عامه پوهاوي د کچې لوړولو لپاره پروګرامونه لري. د عامې روغتیا وزارت ویان وایي د هیواد په ولایتونو او مرکز کې یې په ګڼ شمېر روغتیایي مرکزونو کې تر 2000 ډیر مشاورین د مور د شیدو د تغذیه د اهمیت په اړه د عامه پوهاوي په موخه ګمارلي دي. دا چې د مور په شیدو باندې تغذیه ونې د عامې روغتیا وزارت لورې د هیواد په بیلابیلو ولایاتو او روغتیایي مراکزو کې 2300 په شاوخوا کې نوي تغذیه مشاورین ګمارل شوي دي. موږ هم همدا چې موږ کولای شو د مور د شیدو په ورکولو سره د ماشومانو تغذیه د غلړې عامه کړو. د افغانستان اسلامي امارت د عامې روغتیا وزارت لورې په تیر یو کال کې د 2.5 میلیونه میندو هغه میندو چې هغه خپلو ماشومانو ته شیدې ورکوي عامه پوهاوی ورته رسېدلی ده. د بیلابیلو لارو موږ کوشش کړی ده چې هغه میندو ته چې خپلو ماشومانو ته شیدې ورکوي عامه پوهاوی ترسره کړو. یو شمېر ډاکټران هم وایي چې په لومړیو شپږو میاشتو کې ماشوم ته د مور د شیدو ورکول اړین دي او د میندو په شیدو د ماشومانو د تغذیه د کچې د لوړولو په موخه اړینه ده چې د پوهاوي د کچې د لوړولو لپاره پروګرامونه پیل کړي. یعنی شیر مادر بهترین منبع پروتین و کاربوهیدرات و شهم و ویتامین ها می باشد که این شیر مادر می تواند که نیاز غذایی نوزاد را حداقل تا 6 ماه بیشتر تحقیقاتی که صورت گرفته یعنی تا 6 ماه پوره می کند و بعد از او غذاهای کمکی تحت نظر از امو دکتر مختص اطفال نزد از اطفال شروع میشه. تر دې مخکې د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجی صندوق یا یونیسف او د روغتیا نړیوال سازمان ویلي وو چې په ټوله نړۍ کې 2.5 سلنه ماشومانو ته صحي شیدې نه ورکول کیږي. دغه صندوق د مور د شیدو د تغذیې نړیوالې اونۍ په مناسبت د روغتیا نړیوال سازمان سره په ګډه اعلامیه کې ویلي چې ماشومانو ته د میندو د شیدو ورکولو د کچې لوړیدل کولای شي هر کال د څه باندې 800,000 ماشومانو ژوند وژغوري. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال قطر ته د خپل سفر په ترڅ کې هلته د میشتو یو شمېر افغان سوداګرو سره وکتل. مولوي عبدالکبیر وویل چې نن افغانستان یو خپلواک او آزاد ملي حاکمیت لري چې هیچا تر تاثیر لاندې نه دی. د نوموړي په وینا اسلامي امارت له ټولو هیوادونو سره سیاسي، اقتصادي اړیکې لري. په ټولو هیواد کې یو واحد اسلامي نظام حاکم دی. خلک له نظام سره پوره همکاري کوي. هغه له ټولو سوداګرو او په بهر کې میشتو پانګوالو وغوښتل چې په افغانستان کې پانګونه وکړي او د خپل هیواد په آبادۍ کې ونډه واخلي. یو شمېر دغو سوداګرو هم ویلي چې په افغانستان کې پانګونې ته چمتو دي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال محترم مولوي عبدالکبیر صاحب چې قطر ته په سفر ده، پرون مازدیګر مهال په دوحه کې د افغانستان اسلامي امارت د سفارت په مقر کې له قطر میشتو افغان سوداګرو او مقیمو افغانانو سره وکتل. راغلو افغان سوداګرو په هیواد کې د سرتاسري امنیت او په بیلابیلو سکتورونو کې په ځانګړې توګه د اقتصاد او تجارت په سکتور کې د رامنځته سوو اسانتیاوو او ایجاد سوو فرصتونو له امله خوشي وښوده او خپله لیوالتیا یې په ډاګه کړه چې دوی غواړي په هیواد کې سرمایه ګذاري وکړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال محترم مولوي عبدالکبیر صاحب د راغلو افغان سوداګرو او مقیمو افغانانو ستونزې، غوښتنې او وړاندیزونه واورېدل او هغوی وهڅول چې هیواد ته راسي او په هیواد کې سوداګري او پانګونې ته مخه کړي. د عدلیې وزارت وایي په تېر کال کې د ځمکو د غصب د مخنیوي او د ملکیتونو د شخړو د حل په موخه څه باندې 2000 دوسیې څېړلې دي او 1.6 میلیارد افغانۍ په ادارې او سوداګریزو برخو کې د دولت خزانې ته جمع کړي دي. د وزارت چارواکو د یو کلن راپور
د وړاندې کولو پر مهال ویل چې په تیر کال کې د اسلامي امارت رهبر ته 30 قوانین د لاسلیک لپاره استول شوي چې تر اوسه 15 لاسلیک شوي دي. د دولتي ادارو د یو کلنو چارو د تشریح د بهیر په دوام دا ځل د عدلي وزارت چارواکو خپلو یو کلنو لاسته راوړنو راپور وړاندې کړ. د دغه وزارت د چارواکو د معلوماتو له مخې تیر کال د ځمکو د غصب د مخنیوي او د ملکیتونو د شخړو د هواري په موخه یې 1928 دوسیې څېړلي او 1,16,000,000 افغانۍ د دولت خزانې ته اچولي دي. په اداري او تجارتي برخه کې 1,020,000,000 افغانۍ چې له دې جملې څخه 1,015,000,000 افغانۍ د محکمو د قطعي او رستنۍ پریکړې له مخې د اسلامي امارت خزانې ته تسلیم شوې دي. د دې وزارت مرستیال وایي چې د ملکیتونو د څېړنې په نوم لاړ کې د تمدن تلویزیون د ملکیت په اړه هم پلټنې روانې دي. زنده چې د هغه هم موضوع د مځکې موضوع و د جایداد موضوع و چې هغه اسناد را له عدلي وزارت ته بیا هلته غصب کمیسیون ته وسپارل شوه. هغه اسناد او هغه موضوع هلته تر بررسۍ لاندې وه، من حیث چې تلویزیون دی یا نشرات کوي هغه په دې لحاظ باندې نه وه، مځکه یې د جایداد او د ملکیت خبره، د جایداد او د ملکیت خبره وه چې موضوع یې هلته په هغه کمیسیون کې تر بررسۍ لاندې ده. د دې وزارت مسؤلین وایي چې تیر کال یې د اسلامي امارت رهبر ته 30 قوانین د توشیح لپاره استولي چې تر اوسه یې 15 قوانین توشیح شوي دي. دغه راز دې وزارت 101 تخنینی سندونه هم د تصویب مرحلې ته رسولي. د قانون جوړونې د چارو په عمومي ریاست کې د قانون، اصولنامې، فرمان، حکم، مقررې، اساسنامې، کړنلارې او لایحې په ګډون یو تقنینی سندونه تصویب او تدقیق شوي چې له دې جملې څخه د 95 تقنینی سندونو پیقي تخریج ترسره شوی. دغه وزارت 1,004 اویا دارالوکالې څارلي او 1,590 وکیلانو او 3,602 اویا کسانو د معاملاتو جوازونه ترلاسه کړي دي. د خبریالانو د اقتصادي ستونزو له زیاتېدو سره یو شمیر خبریالانو خپل مسلکونه بدل کړي او یا هم بیکاره دي، په خراب اقتصادي وضعیت کې بیا ژوند کوي. تازه په تخار ولایت کې یو خبریال ریکشې چلولو ته مخه کړې ده. خبریال مطیع الله صالحي د رسنیو پر ملاتړو بنسټونو باندې سختې نیوکې کړي، ویلي چې د خبریالانو د ملاتړ لپاره هیڅ نه دي کړي. مطیع الله صالحي چې له سباندې یوې لسیزې راهیسې په بغلان ولایت کې په بېلابېلو رسنیو کې کار کړی، په دې وروستیو کې تخار ولایت ته تللی او رکشه چلولو ته یې مخه کړې ده. دا خبریال وایي چې یو ماشوم لري او په یو کرایه کور کې ژوند کوي او له سختو اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دی. هغه رکشه کرایه کړې او له دې لارې د کورنۍ لپاره ډوډۍ ګټي. با از مدت طبیعی طرف است که ما کار روی آوردم به کار رکشوانی، چون کار خبرنگاری دیگر بازار رسانه ها کمتر رونقش کمتر شده و روی آوردم به این که رکشوانی بکنم. هغلی صالحی د خبریالانو د ملاتړ بنسټونو پر نه پاملرنې نیوکه وکړه. هغه وایي چې دغه بنسټونه په نمایشي او پروژهی کارونو بوخت دي. از نهادهای عامی رسانه خواهش می است که منتظر از این نباشند که تا خبرنگار دست به گدایی بزنه یا دست به دریوری رکشا یا مثلا هر کار دیگه کارهای شاقه باید بکنن، زمینی کار اقل برشان مساعد بکنه، دست خبرنگار را بگیرن. خبرنگار سرمایه افغانستان است. د یو شمیر رسنۍ او خبریالانو د ملاتړ بنسټونو مسؤلین وایي چې له وروستیو بدلونونو وروسته ډیری خبریالانو خپلې دندې له لاسه ورکړي او په غیر ژورنالیستي فعالیتونو بوخت دي. در ادامه روندی که ایجاد شد بسیاری از رسانه ها متاسفانه نشراتشان را یا متوقف کردن یا حداقل کاهش دادن. تیزی خبرنگارای زیادی در افغانستان و تخار شغلشان از دست دادن. ما در تخار تقریبا 40% از خبرنگارا را فعلا با خودمون نداریم. د تخار د اطلاعات او کلتور ریاست چارواکی وی دی خبریال د مرستې لپاره دیو ته مراجعه نه ده کړې. د خبرونو دوام ته ښه راغلاست. د هم د اقتصاد لړګره د پاکستان د موټر جوړولو یو شرکت غوښتنه کړې افغانستان او بنګلادیش ته موټر صادر کړي. پاکستانی رسنۍ راپور ورکړی چې د شرکت چارواکو ویلي دا
پریکړې په نړیوالو بازارونو کې د کیفیت او سیالۍ د ښه کولو په موخه کړې ده. د افغانستان د سوداګرۍ او صنایع وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو اووه میاشتو کې 115 میلیونه ډالرو په ارزښت موټر افغانستان ته وارد شوي دي. پاکستانی رسنیو خبر ورکړی چې د پاکستان د صنعت او تولید وزارت اعلان کړی چې پاک سوزکی به ډیر ژر افغانستان او بنگلادیش ته د موټرو صادرات پیل کړي. دوی وویل چې افغانستان او بنگلادیش ته د موټرو صادرات د پاک سوزکی د موثریت زیاتول، د لګښتونو کمول، د تولید او مصرف کوونکو د کچې پراخول دي. د پاکستانی رسنیو د راپورونو له مخې د موټر جوړونکي شرکت مشر زیاته کړي چې افغانستان او بنگلادیش ته به د پاکستان د پانګونې د ځانګړي شورا په همکارۍ د موټرو صادرات پیل شي. هغه ټینګار وکړه چې دا پریکړه په نړیوال بازارونو کې د کیفیت او سیالۍ د زیاتوالي په موخه شوې ده. دا په ټوله کې د صادراتو او وارداتو لپاره د دوړخیز تجارت لپاره یو مثبت رول لوبولی شي. خو دلته په افغانستان کې د موټرو واردات د اروپا او د امریکا څخه ډیر دي، نو که چیرته د افغانستان په مارکیټ کې خپل ځای جوړولی شي او خپل د نرخ او د هغې د معیار مطابق افغانستان ته موټر صادرولی شي، دا په ټوله کې زه فکر کوم دوه اړخیزه تجارت لپاره یو مثبت عمل کېدلی شي. په همدې حال کې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي چې په تیرو اووه میاشتو کې د پاکستان په ګډون له یو شمېر نورو هیوادونو څخه د 115 میلیونه ډالرو په ارزښت موټر افغانستان ته وارد شوي دي. زوال جنوری الی جولای سال 2024 به ارزش بیشتر از 135 میلیون دلار انواع موترها به افغانستان وارد گردیده که از کشورهای امارات متحده عربی، ژاپن، تاجیکستان، ایران، تایلند، کانادا، ازبکستان، کوریا و پاکستان می باشد. پاک سوزکی له 1990 کال راهیسې په پاکستان کې د موټرو پرزې تولیدوي. له دې وړاندې اسلامي امارت ویلي چې خلک کولای شي چې له 2015 کال څخه تر وروستي ماډل پورې موټر چې د افغانستان لاس وي وارد کړي. دا ساروبه خبرونه همدومره ولا ملتیا مو نړۍ مننه.